طلاق طلاق وڑا خبر دا کجی غٹا خبر دا او طلاق درنا خبر دا کسپک خبر دا جی نن سبا چی مونگ دا کلونا سازا کلی دا او پا وڑو وڑو خبرو باندی منست را اولو او پا وڑو وڑو غصو باندی منست بس رازی او بس لگا خبر او بس طلاق لگا خبر او بس طلاق نو بایی دا وڑا خبر دا کو غٹا خبر دا دے بارک در تن شارٹ ویڈو سازوم خواب نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی و یوسو سیزونه دا سری چې د دې اختیا هم ری اختیا دی گپ هم ری اختیا دی ها جدهن جدن وهزلهن جل الطلاق والطاق والیمین یوسو خبرې پکې نور هم دی بعضی حدیث مبارکو کې و یوسو سیزونه دا سری چې هغه جی ری اختیا هم ری اختیا دی او دا غي گپ هم ری اختیا دی یعنی د سر باغ نه چیړي نه به په گپ کې چیړي او نه به په غوسه کې چیړي یو پکې سده جی یو پکې جی طلاق دی طلاق ها لگا خبر او بس طلاق مخ تراشی یار جی ما خو پا گپ کی خبر کڑی نا نا دا دری کال توستی جی بس چی وڑا زیدل بیا پا دا نشتا چی پا خطا کی ما شیل اللہ سورغ لے کو نا پا قصد ورغ لے دے بس رزیدل دے خبر دی بیا ختم کڑی دا خام او گورے قرآن نا دے قرآن چکلنا دا طلاق و الفاظ ذکر کئی چی اے طلاق ورکون کیا نو یقین دا قرآن دا الفاظ درانش درانا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام سفر مئی مفہوم دا سرے چی پا طول و حلال و سیزونو کی اللہ جل شانو ہوتا دا طول نا مبعوث ترین عمل کم یو دے یعنی پا حلال و سیزونو کی دا طول نا اللہ جل شانو ہوتا نا خوخ کم یو عمل لیتا اس نے پتہ دا آغا دے طلاق او گورے جابر رضی اللہ تعالیٰ نو حدیث مبارک نقل کرے دے مسلم شریف کی حدیث مبارک دے نبی علیہ السلام فرمائی مفہوم دے چی دا سمندر پا تخت پا سمندر دا پاس ندے دے شیطان خپل تخت لگو لی او دا شیطانان ندی دا ٹولی بس تشکیلونی اولکڑی سوک یو خواہ سوک بل خواہ خلق گمراہ کوئی او بیا تی چراشی تپوسونه تی کئی چی جناب تاسو نن سس چلو کو نو یو ورتوی جی ما خو نن بڑاکا وروا چول بل ورتوی جی ما خو پا زنا وروا چول بل ورتوی جی دا گونا بل ورتوی بل گونا نوی سعید جی خکارم کڑے دے یو پا کراشی وی او آغا ورتسوی یر جی ما وی دا خزی او دا خاون پا منز کی اختلاف پیدا کو او اختلاف دومره ورسید اختلاف دومره ورسید کنه جی چې بس خاون راولګی دو او دا درې خبرې بس وکړې مخې ته راوستي او خپل خځې له طلاق بس ورکو او خبره ولا ختمه کړه بس نو هغه شیطان نه دی مشر هغه وی ځان ته را نږدې کې داسې چې ته را نږدې شه تاسې یې کار کړی دی د یخه بخه کار خو تا وکړو د جرل نه خو کار تا را چوت کو ولی جی دا د دو کسانو طلاق نه دی دا د دو خاندانونو جګړه ده دا د دو خاندانو کې دننه څومره خلک دی دا هغوی ټول توړ پوړ دی په دې کې به ډېرې رشتې اوس ماتې شي په دې کې به ډېرې خبرې اترې داسې وشي چې زه ستا کې نه درځم او ته به ما کې نه راځي په دې کې به د الله ډېره نافرماني وشي را نږدې شوی تا وی صحیح کار کړی دی نو مهرباني وکړي جی زمونږ مفتي صاحب وایي تنګ شوم جی تنګ شوم یقیني طلاقونه وایي تنګ کړم په خپله ماته جی زه که ورته ویم که نه روزانه کم سې کم 3-4 هزار واټساپ یې راځي او داسې رنګونه هم راځي یقیني درته یم چې زه ویم 60-70% نه 60% خو کم سے کم د دې مسلې دی جی او تاسو ته بیا پته ده څومره جاخی ده دی څومره درنه خبره ده دا مونږ ته بیا پته ده چې صحیح حساب کتابی بیا نو مهرباني وکړي جی دا خبره ده سره مخه تمره ولی د طلاق دا خبره ده سره مخه تمره ولی اكو د روزګار مسلې ده اكو سړی غوسه شیل کو هغه غوسګزار په وکا خدا او ته مو وایه دا مخه تمره ولا په موبایل دا خبره مه کوه چې طلاق داسې او طلاق هغسې او که دلته لاړې دا خبره ده او که هلته لاړې دا خبره ده او که دا کار دی وکړو دا خبره بس طلاق نو جی ګوره بیا به لاس مروړو داسې بیا لاس مروړو بس بیا خبره ختمه شوي ښه نو بهر کې په غرض مې دا دی جی دا ویډیو به جی ډېره شیر کوئ ښه ځکه چې دا مسله ډېره عامه ده جی په وړو وړو خبرو باندې بس مخې ته راشي په وړو وړو خبرو باندې مخې ته بس راولوستا او بیا وایي مولي صاحب وایي څه وکړو جی وایي
وای لګه خبره څنګه وکو جی بس دا خبر هم داسې کړی دا نو مرا ولا مخې تک کنه یار لری کې داسې زونه نو بهر کې مهرباني وای کی جی دا طلاق دا لپس نه دا مخې لمرا ولی دا درې کال تاسو زه خو درته ویم ګوره دا درې بس چې ودی وی بس خبر دی بیا ختم کړه بیا چې دا بی بی تعالی راضی واپس کی نو څومره شرم دی تعالی واپس کی دا راضی څومره خبره تری بیا دی کی کیږي خو بهر کې مهرباني وکي دا ویډیو به شیر کوئ صحیح ده ځکه کوم ویډیو تاسو ته مهرباني وکړه پکله کیا د کوم هغه تاسو شیر کوئ ځکه چې دا غي ډیر ضرورت دی ما ته پته ولګی چې د دې خبرې ډیر ضرورت ته خلک ته پوسونه کوي نو پاغه به تاسو ته لګ زور در کوم چې دا شیر کوي صحیح ده ځکه د ډیر تور سر کورونه به بچی یقیني بس دا خله چلمول د بی بیان را کړی دی یار یقینی درته مدغه دغه به زمونږ بس وسرسی نه دغه وس زمونږ بس رسی نه بس دې میدان تیرا ولوستا او بس خبره ول ختم کو صحیح ده ان شاء الله دې خبر نو مکمل مونږ وړو جی د پګب کې مخه ته نه راوړو دې تذکرم مونږ نه کو تذکرہ